خبرون د کابل په جواګ د درشم زماري د ناتو د بهرنیو چارو وزیرانو په خپل بلنۍ غونډه کې د افغانستان د نوي حکومت په رسمیت پیژندلو لپاره نوي شرطونه کېښود، تر څو ورته نوی حکومت غاړه کېږدي او نړیوالې مرستې او بندیزونه تر لرې شي. ګرانو قدرمنو اورېدونکو، زموږ یوټیوب چینل په لومړي سر کې درسره سبسکرایب کړئ.